فلم دا چې دی پر مخ روان دی عمران خان دی لیډر مو قهرمان دی زړه کې ځای ورکی دا مشر د کاروان دی عمران خان دی لیډر مو قهرمان دی خلاف د ظلم دا چې دی پر مخ روان دی عمران خان دی لیډر مو قهرمان دی عمران خان بدای هر تیارا کی رونا بیاهر صبح کی هر قدم اخلی په اخلاص نمبر او شان هر یو کی هر کی انصاف فشای سوري زلان دی عمران خان دی لیډر مو قهرمان دی خلاف د ظلم
سینٹر، جعفر پلازا، دکان نمبر 8، سنجاوی، پروپرائٹر علی دمڑ، موبائل نمبر 03149484755